شمالي وزیرستان کې د پوس پر پوستا ځنمرګي برید 15 پوځیان ژوبل کړي زیمواري لا چنه د منله. د افغانستان د پولو ترڅنګ د پښتونخوا په قبایلي زول شمالي وزیرستان میرل کې د پوس په پوستا باندې ځنمرګي برید شوی دی چې پکې د پاکستان د پوس 15 عسكر ژوبل شوي دي. په شمالي وزیرستان کې روانه دسمبر میاشت کې دا دریم ځنمرګي برید دی. له دې وړاندې دوه ځنمرګي بریدونه په میرنشاه کې شوي وو. د شمالي وزیرستان پولیس د ځنمرګ برید تاییدوي او وایي دا د شورای چهارشنبې په ماښام د میرلې تحصیل د آی پی کچوري سیمې ترمنځ د امنیتي عسکرو په پوسته باندې شوی دی. د میرلې پولیس تڼۍ وویل د لومړنیو معلوماتو تر مخه یو ځنمرګ برید د بردي توکو نه ډک موټر د پوځ پوستې سره ټکر کړی او چاودنه یې کړې ده. پولیس چارواکي د برید سره سم پولیس او نور امنیتي ځواکونه د پیښې ځای ته رسېدلي وو او پلټنې پیل کړې دي. وایي د پیښې له ځایه چې کوم شواهد په لاس ورغلي د هغو په اساس به د پیښې پلټنه کېږي. د دوی په وینا په پیښه کې ژوبل پوځي عسکر په فوري توګه میرلې سیمه کې پوځي روغتون ته وړل شوي، خو وایي په اړه یې پوځ دوی سره نور معلومات نه دي شریک کړي. د پاکستان پوځ په دې اړه څه نه دي ویلي، خو په سیمه کې امنیتي سرچینې وو ای ډیوه سره شریکه کړو معلوماتو کې ویلي ځنمرګ برید کې 15 پوځي عسکر ژوبل شوي دي. سرچینې وایي په ژوبل عسکرو کې سپهی محمد عثمان، سپهی حسن نصیر، سپهی محمد عثمان غنی، سپهی ذاکر شاه او سپهی سجاد علی شامل دي. په سمدستي توګه د دې برید ذمهوري له کومې وسلوالو ډلې په غاړه نه ده اخیستې، خو د حریک طالبان پاکستان پوستیو کې د یو شمېر نورو پیښو ذمهوري منلې ده. تېره میاشت حریک طالبان پاکستان حکومت سره تر اوربند متولو وروسته د بریدونو اعلان کړی و او خپلو وسلوالو ته امر کړی و چې په هره سیمه کې باید د امنیتي ځواکونو باندې بریدونه پیل کړي.